په پښتو ادب باندې د ډیرو خلکو خپل احسان او زیار چې دی هغه د ستایلو وړ دی. پښتو ادب چې دی یا پښتو ژبه چې دا د یو ځای د ترقۍ تر معراج پورې د رسولو په هڅه کې ډیرو خلکو خپل وس کړی دی. قدرمنو، دا مه هیروئ چې یو ژبه تر یو عروج رسیږي نو په دې کې شاته ډیر محرکات وي، ډیر خلک خپل کار کوي. داسې به ووایو چې یو بیلډینګ دی او په بیلډینګ کې د هر پیلر د هرې خښتې خپل مقام دی، خپل ځای دی. نو دارنګه ټولې خښتې او پیلر او هر څه چې په هغه کې دننه راځي یا د بیلډنګ تکمیل کوي. ژبه هم داسې ده، په دې کې شاته ډیر خلک ولاړ وي، ډیر خلک وس کوي، د چا کم ځای وي د چا کم ځای وي، خو دا ټول سره ملګري سي بیا ژبه یو د بیلډنګ حیثیت واخلي، جوړه سي، ښایسته سي، د خلکو د کار سي، د خلکو د زده کړې او د ګټې ذریعه سي. په پښتو ادب کې زه کوشش کوم، ډیر خلکو خپل وس کړی دی او ډیر خلک لوستونکي له مازه پوښتنې کوي، له مازه غواړي. نو نن ستاسو د غوښتنې مطابق بیا ستاسو له یو شخصیت سره، ستاسو له غوښتنې سره حاضر یم. شخصیت خو زموږ د ټولو دی، خو بهرحال ستاسو ډیره زیاته غوښتنه ده. ایوب صابر صاحب، ایوب صابر په پښتو ادب کې د آزاد نظم په دنیا کې ډیر لوی نوم لري. آزاد نظم یې بیخي ډیر لیکلی دی. موږ ډیرو څېړونکو او نقادانو ګر سره ودته د آزاد نظم بانی ویلی دی، خدای په خپله وایي چې زه د آزاد نظم بانی نه یم، خو تبلیغ ما تر هر چا ډیر کړی دی. بس دا خبره کوي، په دې کې شک هم نشته چې یقینا ایوب صابر په پښتو ادب کې ډیر لوی نوم لري، ډیر زیار یې کړی دی، ډیر خواري یې کړې ده، خصوصا له آزاد نظم سره. خو دا سړی صرف د پښتو لیکوال نه دی، دا د اردو لیکوال هم دی. زه د ده د ژوند اړخونه چې دي داسې سرسري به تاسو سره شریک کړم. زموږ دغه لیکوال چې دی محمد ایوب نومیږي، صابر د ده تخلص دی. پخوا په اول سر کې د ده باقي تخلص و، بیا یې بدل کړی دی، د صابر خواته راغلی دی. د کوهاټ په ځنګلخیل نومي کلي کې د حافظ محمد یوسف قریشي کره زوکړی و. زموږ څېړونکو د ده د زوکړې کال چې دی 1922 راوړی دی، د فروری پر 24 تاریخه دا سړی زوکړی و. ویل کېږي چې ده په 1922 کې میټرک کړی و. له میټرک پس چې دی دغه سړی په ملیټری انجینیرینګ سرویس کې د کلرک په توګه د خپل ژوند او د روزګار ابتدا کوي. څه وخت پس د دې نوکرۍ سره د ده نه لګیږي، دا پرېږدي، دویمه نوکرۍ کوي. هغه فوج ته راځي، په فوج کې هم څه وخت لګیا وي. کله چې 1928 کال راځي نو د برصغیر د پاکستان جوړېده او حالات بدلېده، دی بیا له دې نوکرۍ څخه فارغه کیږي. بیا راځي په درېیمه نوکرۍ باندې د سیول سپلای په محکمه کې د کوارټ اسیسټنټ انکوایری افسر جوړیږي. دا بیا د لیکوال سړی وي، په سیاست کې مداخلت کوي. نو د محکمې له خوا څخه دا خبره نه خوښیږي او دی له ملازمته څخه باسي، فارغه کیږي. او بیا دی بله نوکری پیدا کوي، هغه د جیل خانجات په محکمه کې د اسیسټنټ جیلر په توګه چې دی د خپل ځان لګوي او دا نوکری تر سره کوي. دغه رنګه بیا له وخت سره دغه نوکری چې ده له ده څخه بیا پاتېږي. نو زموږ همیش خلیل صاحب لیکلی دی چې د ځوانۍ دور هغه د طاقت او د قوه دور چې دی دور باندې درېږي. په لوی عمر کې بیا دی د کوهاټ په جنا کتابتون یعنی جنا لایبرری کې لایبرریان لګیږي او د لایبرریان په توګه چې دی خپل خدمات تر سره کوي. زموږ دغه لیکوال چې دی تر 1945 پورې په اردو کې لیکي. په دغه کال باندې بیا په پښتو خواته هم راغلی دی. په هغه زمانه کې یو همدم نومي مجله چې ده دا له کوهاټه څخه په اوو ورځو کې یو وار چاپېدله، غلام حیدر اختر نومي سړي چلوله. د دغه په مجله کې به ده د اوس حمامې په نامه باندې خپل اردو کالمونه لیکل. دغه رنګه دا سړي د بانګې حرم، انجام او بیا پښتو ورځپاڼه وعدت په دې کې هم خپل کالمونه او مضمونونه چې دي دا لیکلي وو. دغه غلام حیدر اختر چې دی د دغه په وینا باندې زموږ ایوب صابر صاحب له ایوب باقي څخه ایوب صابر سوی یعنی تخلص چې بدل کړی وو، دغه به تاسو نه هیروئ. د پاکستان له جوړېدو پس چې د امروز اخبارو د لاور په کوهاټ کې چې وي د نماینده اخیستی و، د له کوهاټه څخه د امروز اخبار
نمائندگی هم کړې ده، یعنی په صحافت کې هم لوی لاس لري، صحافت په توګه هم خپل کار کړی دی. زموږ دغه سړی په اړه لیکل شوي دي چې دا د مشرق اخبار کالم نگارو، یعنی په مشرق اخبار کې د اردو کالمونه باقاعده چاپېدل او باقاعده به لیکل کول. زموږ دغه ستر لیکوال ایوب صابر صاحب د فالج په ناجوړي باندې اخته شو او په 8 فروري 1901 نیوي کې وفات شو، په کواټ کې خاورو ته وسپارل شو. زموږ دغه سړی چې دی کتابونه هم لیکلي دي، چاپ شوي دي، په دغه کې د ده د شهرت چې هغه خاص کتاب دی وجه جوړ شوی دی، هغه ځیګرخون دی چې د ده د شعرونو مجموعه ده. نو ځیګرخون تاسو هم ورته رابولم، تاسې وګورئ، واقعي هم ښه کتاب دی. دغه رنګه پښتو جدید ادب د ده مشهوره کتاب دی، په اردو ژبه باندې لیکلی و، د پښتو جدید ادب جایزه یې پکې اخیستې وه. او اوس حمام مې دا د په اردو ژبه باندې چې سر کې ما درته وویل د ده کالم نوم دغه و، نو د کتاب نوم هم دغه دی، کالمونه یې پکې شایع شوي دي. دغه رنګه پښتو متلونو باندې هم د یو کتاب لیکلی دی، خاکې هم د ده څه لیکل شوي دي، د جدیدو لیکوالو خاکې د وړاندې کړي دي. او درنګ په پښتو کې د ده د طنزیه مضمونونو مجموعه ده. غرض دا چې ایوب صابر صاحب زموږ د پښتو ښه لیکوال دی، ښه شاعر دی. په شاعرۍ کې د ژوند حالات ښه نغښتي دي، ښه د درد او حساس زړه خاوند دی، او په ټولو شعرونو کې دا شان ځای کړي دي. خپل ژوند داسې آینه غوندې شعرونه دي، هر څه چې پکې وینو د ده حالات، د حساس زړه خاوند و، د حالاتو په بهرحمۍ باندې، د خوار او مظلوم په چیغه باندې خوښ شوی دی، هر څه خپل شعر ته ننستلي دي. زموږ دغه شاعر چې دی دا په نظم کې لوی نوم دی. نو یو غزل، یو نظم بیا له تاسو سره شریک کړم. په آزاد نظم کې خو نو دده خپل حیثیت دی، ډیر شهرت لري. د ده د یو نظم عنوان دی: مینه ډیره وسوه محبوبې، بس دی مینه ډیره وسوه محبوبې، اوس د دار خبرې کوه، د میړنتوب د کار خبرې کوه، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه، ځان به اوس هیر کو، ځان جهان خو نه وي، ځان چې جهان ګڼي انسان خو نه وي، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه، هغه څه ژوند وي چې تس ځان لروي، ژوند خو هغه چې ټول جهان لروي، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه، شونډې خندا کوي خو زړونه ژاړي، محبوبې واړه اولسونه ژاړي، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه، محبوبې لوږې تندې ډیرې شولې، د عشق خبرې رانه هیرې شولې، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه، راشه چې خپل کړو د اولس غمونه، د وطن د خپل وطن د هر یو کس غمونه، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه، خوښه نه ده، خوښه دې نه ده چې منصور شمه زه، پورته په دار په وینو سر شمه زه، محبوبې بس دی مینه ډیره وسوه. غرض دا چې ایوب صابر صاحب ښه شاعر دی. یو ځای وایي: ټیک چې د سرو یې په اوربل ښکاري، نن مې اشنا بدل بدل ښکاري، د ژوند بې شماره قافلې ورکې سوې، نه یې څه نښې ستا نه پل ښکاري، ستا د کوڅې نه چې راستون شمه زه، څومره بې خونده بیا مزل ښکاري، زړګی د دې جهان غمونو سره، دا ستا زاړه لیدل کتل ښکاري، شیخه چې ته د حق خبره کوې، ما ته په دې کې هم څه چل ښکاري، زه خو نازېږم د خامتا په جامو، پله جونګړۍ ما ته محل ښکاري، واړه غمونه پکښې یو ځای دي، دا خو صابره ستا غزل ښکاري. قدرمنو، زموږ یو قدرمن شخصیت مولانا عبدالقادر دی چې د پښتو او د پښتنو خصوصا د پښتونخوا پر پښتنو احسان دی، د پښتو اکیډمۍ پېښور د جوړو سرخیل دی، جوړوونکی دی، بانی ورته وایو، او ډایرکټر یې پاته شوی دی. پر ټولو پښتنو ګرانو، پر ما هم ګران دی، وروح ته سلام کوم. د دغه شخصیت چې کوم زیار دی، دا نن چې پښتو یو ځای ته رسېدلې ده، دا پښتو اکیډمۍ پېښور چې د پښتو او پښتنو لیکوالانو او روزونکو څوني کار ترسره کړی دی، دا کې د ده کریډټ دی، دا کریډټ ټول مولانا عبدالقادر لذي. نو دا یقینا یو لوی سړی و. نو د دغه سړي پر مړینه باندې ایوب صابر صاحب یو آزاد نظم لیکلی دی چې مرثیه ده، لیکن چونکې دی په آزاد نظم کې ډیر شهرت لري ایوب صابر صاحب، نو ما یې دغه نظم انتخاب کړی دی، تاسو یې واوري. یو سړی و، نه خطا سوم اداره و انجمن و، د پښتو جنډه یې هسکه ګرځوله، پر پښتو او پښتنو باندې مین و، یو استاد و، نه خطا سوم پوهنځی و پوهنتون و، د یو کام د فکر یونو، بس یو کس و، نه خطا سوم
یو کس نو د پښتو اکیډمۍ او ادبستانو په خپل ځان کې یو جهان و، یو خادم و، نه خطا سوم قادم نو، یو مخدوم او هر چاته ښه معلوم و، یو عالم و، نه خطا سوم عالم نو، یو عالم و، سترګور و، محترم و، یو آواز و، نه خطا سوم یو آواز نو، یو شور و، د پښتو د کومې زور و، د صابر د سترګو تور و، یو ساعت و، یو ګړۍ وه، نه خطا سوم ساعت نه و، ګړۍ نه وه، یو لوی عید و چې تیر سو، بیداری وه او ژوندون و چې مرګی ترې را چاپیر سو، یوه چیغه وه اذان و، چیغه ډوبه سوه اقامه شخ سو، د پښتو له مینې ګرم اور یخ سو، یو آین و، یو دستور و، آین ړنګ سو، دستور مات سو، ای پښتو کور دې میراث سو. د ایوب صابر دغه نظم د مولانا عبدالقادر مرثیه ده. غرض دا چې په آزاد نظم کې، د آزاد نظم په پښتو دنیا کې هم ایوب صابر چې دی د لوی نامه خاوند دی، ځیګرخون د ده کتاب دی، د پښتو شعرونو شهرت لري. تاسې وګورئ د ده شعرونه، وګورئ د ده آزاد نظمونه، وګورئ د ده حیثیت به در معلوم سي. د ده هغه کم شخصیت چې په ده کې موجود دی، هغه ده په شعرونو کې څنګه رابرسیره کړی دی. غرض موم دا دی چې تاسو هم ورسره ولد سئ، ویلولئ، او د دغه سړي هغه ناڅرګند اړخونه په خپلو څېړنو باندې نور هم رابرسیره کړئ.